السلام علیکم په دې ویلا کې به موږ خپل سفر د شرنګل نه تر د تل او د تل نه کومراټ او بیا د تل نه باډګوي پورې د دې جلګیانه وګورو. تر ټولو مخکې د شرنګل نه د تل پورې زمونږ سفر ملګرو سره د رابطې نه پس ما او ساجد د کلي نه ووتو او د شرنګل په لور باندې روان شو. د دې چکر کې داخلي پخلی سامان موږ د خپل ماما د کور ځان سره راواخیستو او لاړو خپل د ملګرو سره د میلاوېدو دپاره شرنګل ته ورسېدو. د ضروري مرمت دپاره ګاډی موږ مصري ته ودراو او په شاتني ډېر کې معمولي غوندې فالټ دا راغلی و. موږ د ټایر به هم ټکي د ټایر د ټکېدو نه بس موږ ووتو خپل د سفر آغاز بسم الله مو وکړه او خپل د سفر آغاز هم شروع کړو. خو تر ټولو مخکې ما دا وغوښته چې راشه ما او دا خپل ملګري زه تاسو سره انټروډیوس کړم. انسان شرنګل نه وتو نه پس د ګرولې په مقام باندې مونږ ته د ګاډي ټایر خراب شو. ملګرو پکې دا ویل چې یارانو فلم خو د شروع کېدو نه مخکې فلاپ شو. دا څه وشو؟ د ټولو په مخونو باندې د خفګان هغه تاثرات دا تاسو په دې ځای کې لیدای شئ. د ګاډي دپاره د بل ټایر کتلو په کوشش کې موږ ډېرې هلې ځلې وکړې خو د بده مرغه موږ ته نه ټایر میلاو شو نه راته داسې میکینک میلاو شو چې هغه دا ټایر واپس سیټ کړی وی. په دغه ځای کې تقریبا پوره څلور ګنټې موږ انتظار وکړو خو موږ ته هېڅ قسمه سهل را ونه وتو. رضو د دغه ځای په باره کې داسې تاثرات څه دي؟ هغه خو ډېره ډېره زیاته مننه تاسو د هاسپیټیلیټي نه موږ ډېر زیات متاثره شو. مونگا سر کے سرور پنجا ملگری ہو بیگا مونگا دا ساجد بھائی دے سر شپا وا بس زمونگا دیر قدر و مدار ہو کو بس بیارالو را روانی بس پر دیلار کی را سر دیگا دی تیر پینچر شوے دے نفیل حال والا دی خود دیر نیزاری نا محضوظ کی گوڑی رخستہ زگی رے دا سین غالا دا یخی ہواگانی دی بر نرے نرے باران ہم مورے گی او بس مختی دا تو پتا کلی و کمرا آتا او خستہ علاقہ دا بس مختی مم گورو ایک سٹورتا ہو بکنا چھ مختی سنگا علاقے دی دا دیر سٹڑیا دا انتظار نا بس دغه ځای کې نږدې چې کومه کور دغه نه موږ له چای راغی او چای انتهایی زبردست انتهایی ټیسټي وو. د دې نه زموږ د علاقې د خلکو د میلمستیا هغه پته لګي چې د دې ځای خلک د خپلو میلمنو څومره قدر کوي. اخر هم چې ونه شو نو موږ د ملګرو سره کومه موټر چې وو په هغه کې موږ خپل د سفر آغاز وکړو. چې کله موږ پاتراک ته ورسېدو د پاتراک نه بر شو نو ټولو ملګرو د علاقې د صفت آغاز شروع کړو. موږ د کیمرې په سترګه باندې مختلف قسمه چې کومه سینری به موږ ته ښه لګېده د هغې شارټس هم واخیستل او روان وو. په دې کې موږ بیړ ته ورسېدو او د بیړ حدودو ته د داخلېدو نه پس موږ په دغه ځای کې یو خوړ په سایډ یعنې د روډ په سایډ باندې یو ورکوټي چایخانه راته په نظر باندې راغله. ملګرو ویل چې وبردېدو وکړېدو ستړي شو راځو په دې چایو باندې خپل د مزغو هغه ستړیا لرې کړو. د مازیګر څلور بجې بیا چای او د چایو سره د پکوړو خوراک واو. د چایو وینا مو وکړه او په انتظار ورته کېناستو. په چایو تیارېدو نه پس اسد په پکوړو باندې شروع وکړه. خدا خبر دې هم ټولو یارانو ته یاد وي چې د دغه چای یونیک چایو ځکه چې د دې صفت تر کومراټه پورې دوستانو کاو. دا محل له موږ د بیړ په حدودو کې روان وو چې ورسېدو یو بل ښکل شانځي ته او هغه ځای موږ دا شارټس واخیستل. ماښام ټایمو چې کله موږ تل ته نږدې شو نو زما په ملګرو کې د چار پت علی خان والا چې کومه د موسیقۍ هغه جینو هغه راپاڅېدو. تقریبا د مخستن 9 بجې وی چې مونږه تل ته ورسېدو په دغه ځکه مونږه د روټۍ ارنجمنټ وکړو. ټول ملګری ستړي ستړي وو خو بیا هم د موسم نه محسوس کېدل او په مخې خوشحالیانه وی.
دروټي د خوراک نه پس مونږ ځان دادو د کېدو لپاره کمره ونیو. ټول سامان خپل کمرې ته یوړو، خو په دغه ځای کې مونږ ویل چې د ورکې دونه مخکې به یو شارټ غوندې پروګرام هم ارینج کوو. د ټولو په مشوره باندې اسد دغه پروګرام صدر وټاکلی شو. د پروګرام نوعیت څه داسې رنګه وو چې هر یو کس به څه نه څه وایي، که هغه نعت وایي، که هغه تلاوت کوي، که هغه نصیحت کوي، چې هر څه کوي خو څه نه څه به وایي. او دا پروګرام مونږ د حافظ صاحب نه شروع کړو، ځکه چې مونږ ویل چې دا به په اینټی کلاک وایز کې را روان یو، هر یو کس به خپل کار کوي. په نیمه شپه د کورخې راوړې بلې بلې، زه کورخې نه خورم ماتو تن خوړلې دي، ناوناره دلونګي نه جانانا. د حافظ صاحب د دې ټپې سره وابډا هم کار شو، او وابډا خپله بجلی مونږ ته بنده کړه. هغه ټولو ته پته ده چې وابډا په پاکستان کې چې خلک ورته کنځلې کوي د دغې پوزیشن په دویم نمبر باندې دی. زمونږ سره چې کومه زمونږ د لو بجټس والا موبایل شو، دغې فلیش لایټس مونږ آن کړو، خپل پروګرام هم دوباره شروع کړو. نو دا وو حافظ صاحب چې تاسو ته خپل کرام وړاندې کو، او د دې نه بعد زه اوس دعوت ورکوم زموږ امیر محترم د دسې مشر چې کوم زموږ د دسې مطلب د اشرې موږ لس ورځو په دغه کې راوتې یو اصل کې نه په تکل کې. نو زموږ امیر محترم به خپل د خیالاتو اظهار وکړي. امیر محترم بس چونکی اصل صاحب د خیالات اظهار به وکړي. نو زه خو داسې وایم چې سنت عمل خو داسې ده چې په وخت باندې سره ویده شي که نه، نو تاسو د خپل عمل زر تر زره سر ته ورسوئ، ځکه چې بیا موږ د خوب د عمل شروع کړو انشاءالله په سنت باندې عمل وکړو. دا و زمونږ امیر محترم چې تاسو د خپلو رنگینو خیالاتو نه روشناس وی. د دې نه بعد مونږ ابراهیم صاحب ته دعوت ورکو چې هغه خپل د خیالاتو اظهار وکړي، هغه هغه په هر شکل کې. لزړه مې یو که یو الله خبر دی، د دنیا گئی علم پرې سل خبر اوما، خدای دې د خولې د خولې لړۍ دارو کړه، زه درد دې نه شما دعا در ته کوما. خبر شي شور پدې کې جوړ شو چې زم چې کما بل مشر دې شویب ته شانتي زما چې کم دې هم د یلمن وزیر د پاره چې زه د هغه غټ فین یم، چونکی زمونږ آواز خو داسې روشناس نه دی، خو لکه بیا هم د ګیلمن وزیر د پاره به زه د هغه د خولې چې کم کلام دی هغه به انشاءالله تاسو ته وړاندې کوم. که په سور او تال کې څه فرق د هغې د نه بیسکي معذرت غواړم. زه لکه نیمګړی مازیګر بدر نه لاړ شما، زه لکه نیمګړی مازیګر بدر نه لاړ شما. مازیګر بدر نه لاړ شما، مروړ بلا سنا مرور بدر نه لاړ شما، مروړ بلا سنا مرور بدر نه لاړ شما. بل ډیر مشهور دی وای چې د پښتنو په قتل عام خاموش ملک او ملا، د پښتنو په قتل عام خاموش ملک او ملا. لتا سي دومره ګیلمن ګیلمن یما چې حد نه لري، په ماشوم زړه داسې خوږمن خوږمن یما چې حد نه لري. تا په بیلتون دومره غمجن غمجن یما چې حد نه لري. بس ښه عمل خو ډېر څه نه راځي، خو د باسین یوسفزی صاحب یو شعر دی، هغه به راته ډالۍ کړم د پښتنو په باره کې. دا شمله مې مدام هسکه لري خدایا، دا شمله مې مدام هسکه لري خدایا، چې پښتون دې چې پښتون دې پیدا کړی یم په خټه. چې یو مخې Thank you.
دا سفر زمونگا دا کلینا تر دا سرپ تل پوریو انشاءاللہ بل سبانے سفر با زمونگا دا تل نشورو کی گی او دا کمراد پلور باندی با زو نحل لرم دا ویلاک بس اسو خواخ شوی بی نمور راسی ویلاک زپارا دا زمونگ دا یوٹیوب چینل ارشاد ویلاکز او دا پیج ضرور فالو او سبسکرائب کئی میرا بانی